am 12. Oktober hat dann das Kammergericht gesagt, ja, alles ist wunderbar in Ordnung. Ja, und mittlerweile hat es jetzt so lange gedauert, dass sie gar keinen Übersetzer mehr brauchen und alles verstehen. زخپلفک کوم چې لدی ټول ستونزې او خندونه سره خای دل سر ده کېدم نه هیله کېدم او لواده بیزاریدم خود خدای شکر دی مونږ ټول کشمکشونه ختم کړل او ډیر ښه وتوانېدو چې بریالي شو په اوله ورځ چې ستنسم ته ولاړو ویل یې تاسو په هېڅ ډول په جرمني کې واده نشئ کولی لاټرۍ په ډنمارک کې واده وکړئ ځکه کوم سندونه چې په کار وو له هغو موږ هېڅ نه درلودل لکه پاسپورټ تذکره مجرد لیک او د زیږیدنې سند د دې ټولو برابرولو ډېر وخت کار او پیسو ته اړتیا درلوده هغه وخت مې فکر وکړ چې دا هېواد پرېږدم خو دا چې مېرمن مې دلته وه ما ته تکیه شوه او ویل یې چې نه موږ باید له ستونزو سره مبارزه وکړو Und da Sie ja schon eine ganze Weile warten, denke ich mal, sind Sie jetzt für die Entgegennahme dieser Entscheidungsfrage bereit? Ja. Wunderbar. Dann bitte ich Sie mal aufzustehen. Dann frage ich Sie. روزهای بود که دست ورز هموی چی محمد دیر غصه و اویل به چی نه زه نشم کولای هدی زیاد نشم کولای بلشتان دست ام تا نزو بستانو خو سبا با می بیا ورد اویل رازه دازل بری علی کیو دا چې خپل مجردتوب ثابت کړو درې ځله مو هڅه وکړه او هر ځل مو سل یورو ورکړې څو سندونه مو له پارسي په جرمني ترجمه شي وروسته مو دوه کسه پاسپورټ لرونکو ملګرو شاهدي ورکړه او وروسته دوی ایله ومنله چې موږ مجرد یو زمونږ د سندونو بشپړولو دوه کاله وخت ونیو څو وکړای شو په رسمي ډول په جرمني کې واده ثبت کړو هر ستونزه چې وي په صبر او حوصله سل په سلو کې حلیږي صبر او پیسې